اوسنی حالت چې د تورخمې ونسی بیا در چمن باډر پر حالات ډیر وسخت ته ولاړ دی د تیرو شپې تورس کدا غس مخ کې راو خو د تیرو څلور پنځو کلوس هم حالات پر دې وطن باندې پر د پښتون افغانان چې دا غاړ د پولی دا غاړ پراته دي که ها غاړ پراته دي د کاروبار او د روزګار په مات کې پر ډیر سخت تکلیفانی اخته دي او خلک ډیر غریبان سو خلک ډیر در په در دي نو په دې حق باندې خلک ډیر پریشان دي کاروبار ټپ ودرې دي دلته د دنیا حالات هم موږ ته ورځ په ورځ د ښیو خواته نه دي روان نو په دې حکله باندې خلک اولس ډیر سخت په تکلیف دی دغه د اوسنۍ د پنځوس ورځو کېږي د دې سبا لابود چې دا د چمن ویش د بولدک دروازه بنده د کاروبار په ټپه ولاړ دی حالات ولاړ دی غریبان ماښام ډوډۍ نه لري ماشومان کونډې یتیمان دا ټوله در په دره دي نو په دا خاطر باندې حالات ډیر سخت روان دی غوښتنه په دوې برخو کې ده یوه برخه مې دا ده چې د غاړې اخوا کوم پښتانه مشران دي او کوم علما دي په کار ده د یو غټ په ګډ کمیسون جوړ کړي او پورن پر دا باندې د هغه اسلام آباد د مشرانو سره په کار ده دی وږغېږي او هغه غږېدې په دې ښه دي چې دا وطن به د یو نوي بوران دی نوي جنګ به خلاص وي دی نوي مشکل به خلاص وي او د خپل د دې افغانستان د دې ملت د دې مشرانو سیم دا غوښتنه کوم په کار ده دی دا مې یو ګډ کمیسون جوړ کړي په کار ده دی چې دغه د غاړې اخوا کوم پښتانه مشران دي د هغه ځای ښایسته علما دي د هغه سره په ګډه کښېني سمدستي او ورسره د اسلام آباد چې کوم واکمنان دي واکمن خلک دي په کار دی د هغه سره د دغه ویش پاډر د دروازې پاکله او نور د کاروبار په مشکل باندې سره وګایږي نو امکان دا لري چې دا خبر نور سخته نه شي ولاړ دا وطن د تکلیف خلاصي کاروبار چې دا وطن به پر امن وي که خدای نه کړ د کاروبار او دا سیستم ودرېدی دا نه چې د افغانستان دا پښتني سیمه که د اخوا ده که دا خوا ده دا نه چې د یو ډېر سخت بوران د یو جنګ و د یو جدل و خدای دې نه کوي خدای دې نه کوي د یو تکلیف سره مخ لنډ توګه دا وایم د دې خوا خو زموږ ډېر ښه حکومت دی د طالبانو مشران او علما دي او د ها غاړې چې کوم د اوسنۍ لار یا پرلت روان دی زه د هغه خوا که د پښتانه مشران دي او که د هغه ځای علما دي خاص کر د پښتانه کام مشر ملي مشر محمود خان اڅکزی او د علماو ډېر درون مشر مولانا فضل الرحمن صاحب قاضی سراج الحق صاحب او نور علما او نور پښتانه مشران چې د غاړې اخوا دي په کار ده دی په دې په مابینځ کې یو د مسؤلیت یو د لارې د خلاصون یو حل په کار ده دی په ګډه سره وباسي دا به زموږ د دې وطن د دې افغان ملت په خیر د پښتانه او د دې غریبانو به یو د کاروبار یو د سی سمت را روان وخت لپاره به یو لار خلاصه شي.